سیاسی سکورینګ دی. آیا اچ سی آر ختم شوی دی؟ د نن نه څلور ورځې مخکې په ګلشن اډا شي دا فوج، دا نمبر ون فوج خو ځون نشي بچ کولی. میش خو چیره ما په وژغیرې، خو دلته په ګلشن اډا شي د ده په فوجي باندې برید وشو، بیا روغی دلته یې بېګنا خلک وال ترېل شری کړل. اف سی آر ختم شوی دی، نن چې په کیم کې شي طالب چای مړې وخوري، بیا دای روشي هغه کر په بارود باندې ورځوي. آیا د وزیرستان د وزیر د وړې په کرینا تو یا زړه څټ شوی نه دی؟ محسن ډېره ستره سینه لري چې وزیرو د وړ د چا په کوېسچن وي. محسن دا سړی دی چې دا یې مخامخ جواب ورکوي، چې جواب یې نه کوي میژ به یې په دغه میدونه درته دروي چې جواب یې نه ورکوي. محسن دلته چې نوستای د اتمنځای په نوم نوستای، د توسه ایم ایل ای دی، د توس نماینده دی، چې د ده په واس شوي انشاءالله یې کړی دي، دا یو درته مخشي کیږي. اوالو که جیل وي که ګیلی وي، دا یو یې په زون تېروي. بیا چې دای تېر کړو، بیا مو یې تو دره ښه د سمړ سړی نه یي، مو یې تو دره چې په ده باندې مانجې جوړي، بیا د په موتو زر ور وژوړي. دغه جماعت ته یې څپړی ونه وایستی. دا خبره طالب کولیام په وزیرستان شه ګرځي، آیا دا ایم ای د عیسایي فوج نه ویني چې کولیام فیصلې کړو؟ آیا شپږ میاشتې خی په وزیرستان شه دا سامن روستلی وه چې خلکو په روډینه سم لوستو؟ دا بزورینه شه د شپې میش ګرځېدلی، نن په سره ورځ باندې ټرګټ کلیم شي. ته د شپې ووځه، د شپې خو بیا دای چې پوستینه ورته خالي کړو، آ طالبون دونه دل خپل په روډینه درېمي. او چې د ورځې ته پې روشه تو بې عزته کوي، هو یا تو شنه ختي کار ه کسي. آیا میش دلته د محسن نه ګیله کي ویله محسن ته مو د کر نه پخه مړې ور لژلې دو؟ آیا محسن ته چیرې مو څه کړي دي ور؟ محسن نماینده دی په دغه وزیرستان شه ډېر خل بر شوی دی، مو ته خو په ګرو یې نه دی نیولی چې څه دې کړي دي. خو محسنو توس ته چوبیس ګنټې پیش هوي په دغه میدونو دی، د توسه جواب یایي چې نه ویایي، دا د توسه حقیقي نماینده بیا دی نه. خو دا خبره چې نن په جماعت سره نوستي، کله د درخیل خواندې ماندې جوړي، کله د خیسوره په خواندې ماندې تکلیف وي، کله په بل ځې وي، کله په بل ځې وي. آیا توس نن بیا د سیاست نوم ورکوېستی؟ دا ته سیاست او څه وکړې؟ سیاست خو په یخ شي وکړه چې ته چیرته پیسې ووینې. دا خو ورځو نه ژاړو، دا ته خو زه سیاست یای نه. دغه نه خو نه عالم باجتی، نه مالک باجتی، نه زوون باجتی. دا خو زه ملکی نه مانم چې د تو د کلي ترسارۍ جوړي، د تو د کلي سړی ورچي. بیا که تو ملکی وي، بیا مانا څه شوله؟ که بیا تو عالم تبه وي، که بیا ته د سیاسي پارټۍ مو هغه سړی دی، آ د مو خالتی چې د مو د کوم خبره کو، د مو د وطن خبره کو. دا نه چې په ای درخیل شه ظلم وي، په ای پی شه ظلم وي، او زه په خیسوره شه سیړ نوست وم چې دا په دا دی په مو نشته. ویلې چې د ای درخیل کاډې وتلې، یا د ای پی وتلې، یا د داوړ کاډې وتلې، د وزیر تر سری پوته شوی دي؟ چیرته د بل توري خیل، د ممید خیل، د مداخل ښځه پوته دو؟ خو دا خبره د ټولې دی، دا اتفاق د ټولې دی. آیا دلته چې د طالب په نوم باندې نن څه شي، دغه طالب دلته کولیام په خجرې ګرځي، دغه طالب په میرعلي بازور ګرځي، په خیسوره ګرځي، په بلزي ګرځي، په ګلزي ګرځي، د کولیام نه دی راوستلی؟ دا یې نه ویني، دا یې نه خلوصوي چې چپاوي طالب ودي، بیا په غریب سړي سمیر وي چې تو ویس چایو ماړې ورکه پلونای کمانډر درنه لوړو، چې بیا دمره سره خپلې ستې خو کلاته سره بېدستې، عوام خو ما ذلیله وستی. نو په دا شه د ده د ایم ای یا دا عیسایي د ده سی ټي سي دا ټولې ادارې، دا د طالبې د دهشتګردۍ په حمایت شه دي ورسره، ورسره په خواښ دي. که نه وي چې ته د امارت مذاکرات کړی شي، خو دا څلوېښت پنځه زره د وړ وزیر دي کښی نه وه په د کوم ته وایي بس د مسله حل کندره. خو تو ته په دغه جنګ شه فایده دو، تو ته په دا دهشتګردۍ شه فایده دو. نر مشون نوستي هغه سوچ ډېر ستر دی، هغه فیصلې خپله کړلی شي. میش ته د دوی په مخ شه ژغول نه دي پچار، دوی هم مشون دي میژې لشکاری. که څه غلطي شوې وي، مافي غواړي. یو ورځه بیا د خپلې مشورې نه مافي غواړو.